د هند دغه ښار خلک خپل کورونا له هغه وروسته پرېژدو ته مجبور سهوی چې کورونا او سړکونه کې داړي پیدا سوي دغه ښار چې جوشماتنوميږي چارواکي وایي چې رو رو ښار په ډوبې دو دی د دوبېدو صحیح لا عامل لانی د روشانه خو کار په هان چې د وژده مدیره سي خبرداري ورکړې و چې په سیمه کې په تيزي سره د تعمیراتی کارونو او د بجلی د پروزو لوږي دا خطر پیدا کړي دي دا هغه سدي چې د وخت سره سره زیاتیږي ممتددي فشار سره مخامخ وو ممتا معلومه وا چې داړه موجوده دي او دا چې دا به ډوبيږي پازرګونو خلګ ورسته لا هغه چې کورونای نه امنه وبلل سول په امدادي کمپونو کې ځای پر ځای سويدي د سړک جوړولو او د بجلی د یو پروژې باندې کار ودرول سويدي وسیدون کې د خپل راتلونکو په اړه اندیشمندې چیلاریونه فلکړی د هندوانو او سیکانو مشهوره زیارتونو ته تا د تاګ لارې جوشمات چې یو کوښنی ښار وو ودا یک نزدې وو شل زره خلګو د وسېدو ښار جوړسوي دی د زیارتونو د تاګ د خلګو لپاره د هوټلونو شمیره ډیره سوی او د ځای د سیل لپاره یا د واوري خویدو یا اسکینګ لپاره مشهور سو اوس جوشمات په همالیا کې پراته د نورو ښارونو لپاره د خطر علت ذکا زیات سوي چې خلک د سیلګړې او د لوبو او د غرو او زیارتونو د ورتلو لپاره زی جوشي مات په تاریخي توګه مونږ ته د دا راخای شي باید مونږ په همالیا کې سوب نکو د جوشي مات په ډول د شه نور خارونه په جوړې دودي چارواکی چې د دې شار سروې کوي ځنې کارپوهان په سیمه کې د برښنا د پروزو او د زیربناهی پروزو د بیا ارزونې غوښتنه کړي هرڅو و دروي فعالیتونه و دروي چې پوسې چې څه غلط شوې دي همراسته لاری د سه انتخاب وکړي چې معنا لري په داسې حال کې چې کارپوهان وایي چې که سهم د سکلون او روغتیا ته لاسرسې لپاره تریاطي کارونه ضروري دي خو باید په پام کې ونی ولسي ده نور غریزه سمو پرته د غورونه نه اواز نه وی بلکې پراخ دی او زیاته ابادی لري نو موږ باید خلکو ته ترقیاتی کارونه وکړو خو باید چابریال هم په پام کې وساتو چارواکی وای چې د خلکو ژوند غورل د دوی لمړی توپ دی او سیدون کې د اندیشنې لري چې کچری جوش مات زما کډبسي آیا دوی باید تل لپاره خپل کورونه پریشتي kulsum karkar voice of america dewa washington